سلام سلام درتا کوم په مینا مینا ټلیفون در واخلا واورا سلامونه پیغام واورا سلامونه پیغام اون کوم درتا سلام فصل سلام دا منکر دا پتی دا حجم بزرم پو منارا دا خوایا لالا دا شرمی کبت لگ لرے تو اترے گا مل منا دا دا کبتے وہ سر افرین دیتا لگ لرے اترے گا لرے تو اترے گا دا سی بوئن دا ندی تا باویس پی مل پروتو لانچ پکلے شل دل میں در تووی چی رازی